ஒரு நபரத்தை கிரகத் மசூசை செல்மாவத்து இது அல்லாஹ் ரசூலா இனி இது அல்லாஹ் ஸ்தரகு முலாகாத் பா மனசருக்கே தேசி அது மர்க்ன நபரத் கவல் கிரகத் தகு தபிஸ் இஸ்தே செல்மாத்தே ஜவாப் ரக்க மாத்தே நான் ஐஷே கேள சிதம் மர் சாத்து நராசி பேவக்கி மோமின் பந்தத்தா தரப் தே தரப் ந குஷ் கபரியான் எவ்வளவு வலைக்கேஜி தரப் தே தரப் ந வர்த்தா دغه ټول حالات دې په خپل سترګې باندې وګوري دې په اشتیاق کې چې اوس به کله رب ته رب ته ورځم بل مطلب دا لري رب یا ارجعي الى ربك خپل رب ته رب ته واپس شه راضیه تم مرضیه نن به خوشاله پریشانی په درته نږدې نه راځي رب هم دې ناراضي دی فدخلی فی عبادی ہاں رب اور تو خطاب کے فد خلے فی عبادی او بند زما پا خاص بندگانو کی داخل شا فد خلے فی عبادی والا ماسر اگر الفاظ دشت رہے سے کم الفاظو کی ترجمانی وہ کم تاتر دے پا کم الفاظو کی تعبیر اختیار کم نتازے ہم تراشی گوری تاسو غور ہو گئی کلی و افسر تو اور غلی کنی وزیر اعظم صدر تو لاڑی اگر پا گیٹ باندی اطلاع تریخی پلانکے زما خاص کسرا روان دے پلو کسان دین زما خاص گزرے تیرے ورس ہوئی نزدے خاص کرد میرے انمست سمر خوش آلئی بابا در دنیا لصدر وزیر اعظم ابزار خبر نکو ما زرے کائنات و خالق و مالک خبر نکو ما نمروز در کائنات و خالق و مالک مرتوئی فدو خلے فی عبادی او بند زما پا خاص بندگانو کی داخل شا او دو خلے جنتی تگا ورتنوی جنت تا داخل شا نا نا فدو خلے فی عبادی زما پا خاص بندگانو کی داخل شا او دو خلے جنتی زما خاص جنت تا داخل شا اکنامات پر کئی سمرا اول نمبر پورا پر اطمینان سر شا دریم نمبر خپل رب ته رب ته واپس شه دریم نمبر خوشحاله بهی پریشانی به درته نږدې نه راځي څلورم نمبر رب هم درنه راضي دی پنځم نمبر زما په خاص بندګانو کې داخل شه شپږم نمبر زما خاص جنت ته داخل شه په ایمان ووایي دا شپږ انعامات چې چاته میلاو شه دې نه بله خوشحالي او سعادت بندې شته دی شته دی هلته زنکدن شروع دي تا تخکاري نه تا تخکاري نه زنکدن مرحلې ور باندې شروع دي قسم دیتا تو مرگ کاری اگر باندی اختر شروع دلتا مترم یو انجام زموستا مخد دا اللہ والا دا پروتے دویم انجام دا دنیا دارو دے دنیا کے رب نو پہ جندلے علماء نو پہ جندلے دینی مدرسے نو پہ جندلے دا اللہ والا سر تعلق نو جوڑ دلے نن یو انجام دا غدے لگے ہو گورا کلا چیزی دا سمر پریشان دے تا پا وطن کی ہو گورا اکثر روانی بار منکنو تو مزدوری دا پارا مالا کی یو رخصتانی دے پر راغے ماتا مورتی وائی کنے سنگ چل لے ماتی والا غٹی وخ کی وئی دے وی والا دا سی حال دے لکر یو چا جنازہ چی پس جوندی نیوان دے والے او قبر مقبری کوڑی دا سی حال دے دس پتر سوچا لپس و اپس راجی مزدرائی دے پر روان دے لیکن نن چی لادا چور مرت سفر باندی جی دس یقین دے واپس ہی نشترے دتی یقین دے ټول عمر مشکلات تو ورزم ټول عمر تکالیف تو ورزم دتی یقین دے اوس بر قبر کی روتا والا کے یما قبر وحشت تو بے واسو نہ کے یما قبر یوازی والی تو بہ والا کے یما قبر بے رحم فرشتو تو بہ والا کے یما اخو مددگار مشترے کم خوار مشترے تسلی ور کون کے مشترے اخ کے پاتون کے مشترے نن دے غریب پخپلم جاڑی نور مرتجاڑی سوک سے کول نہ سی پتہ سی حالت کے روان دے محترم یو انجام زما استم مخ ته دغه دی تاسو ته ځان د پر دې انجام انتخاب کې کړ دې انجام انتخاب نوجوان طبقې ته به یا ته ځان ته دوه انجام مخ ته کړ مرګ یقیني د اخلاصې نشته لري څوک ته اخلاصې دی شي اخلاصې دی شي مړه کډیر زور ورم چې رتن اخلاصې دی شي کډیر مال والا شي رتن اخلاصې دی شي کلوی منصب په دی والا شي رتن اخلاصې دی شي کرن دین نه شي اخلاصې دی دومره خبره یقیني ده ایس بینګیرو نه ته وسو کې ورته ژوند دم څنګه تیر شي کته وی والا چې خو بو اون کته ختم شو بس دا خوب ژوند دی ولا نه راځي واپس پلاس راځه د ټول مرجون نور باندې خسته کړ مدرسو داخلي شروع دي نوې کال دی راځي دا وخت تر څو تل کوم دغه انجام انتخاب د ځان لپاره وکړه دنیا کې هم د ژوند د عزت شي اخرت ژوند هم د عزت شي دا زموږ سوچ غلط دی چې مولا صاحب هغه ورته ډوډۍ نه ملاوي قسم دې دی مولانو له الله دومره پراخه ډوډۍ رزق ورکې تاسو اندازه نه شئ کولای روزي کې طالبان روانو کړه وشاله
کلیوالوں نے تبو سکتے طالبان سنگ چلے بولے خوشحال یہ خبر نہیں تو تیسے چل سو بولے اور جب ہوڑا گران سے ویری کہنا تھا اس کا پتہ نہیں چلے طالبان اور تو منگ ہوڑا نہ پھر روڑے دیو تے دا پتہ نہیں چلے روڑے جو روڑے نہ جوڑی کی ہوڑا گران سے روڑے بکرانی اللہ کا پرا کھڑی سا پورکے ہوئے رزق کو من حیث علایہ تسیل وہاں کو گمان نہیں دارا کرم اور تا توے ماں ستا بچے چے عالم شی اللہ دا دین دا پر لگیا ہے دا تب اللہ ڈوڑے ہی نہ ورکے دا تا سے یقین دے تب اللہ ڈوڑے ہی زکبہ نہ ورکے منستا پالا کی سپیش کرے گلتی کے نشت کرے شتا دے ڈوڑے ہی ورتے ملاوی ہی کی نہیں ملاوی منا کا تازہ وہ خبرتے ملاوی ہی یار کشوگان ہوتے ملاوی ہی ستا بچے بغیر نہ موجی دے تب اللہ ڈوڑے ہی نہ ورکے چکم ایمان تا تا ڈوڑے ہی ندیش در کے ورے قسم دے دا ایمان دے جنت تم بیانے شبوت لے رضی خبال اخیرت خیستا کئی کو دیگو جو دا بچی دا تانا دی تانا پاتی کی دن کی مر گا پوری ستا بچی دی قبر کی جریکل دفن کی واپس بشی در نبس ختم سو خبر سو وقت بورے بدر تا دعا کئی خیرات صدقہ بدر پسے کئی اور دنیا دستور دار بیا بور نہیر شی ستا دا بچے دے چا عالم شو مولی سیب سوک دے ختمون دے چا دی قاری سیب سوک دے بخشیر مولی سیب کم زکی دے اگر آسا سو مشمانو ختمون دے ودری دے 40 مشمانو نظری دی درہی بز دی ترجم 40 بچی جی کم از کم قرآن ہوئی دے نظری یو یو زل یو یو سبق کم از کم 10 پیرے ہوئی کن 40 10 کی ضرب اور کسو شو سو شو 400 ودری مولی سیب 400 شو سو شو دی مولی سیب مور پلار عمل نمہ کی 400 مرتبہ قرآن مجیدنو ختمون وجہ ولی کلے شو کنا ولی کلے شو کنا دا بچے نہ پردے کی کم مور پلار چوروانی سے کو خون ویلی دی اگا مور پلار زندہ بات دی اگر زندہ بات کو مانا نہ پوئی گو زندہ بات مانا بات چلی مزدک کری کو مانا نہ پوئی گو دا اگا مور پلار زندہ بات دیو دا مولی سیب کہیے ہو کنا دا مور پلار کہیے ہو کنا خبر کیوں پراتے دا بچی 40 بچو ختمون ہوکا دا چی کلم قرآن ہوئی کلم دا جب خوزی دا چی نور تا سبقو نوئی آگا بچی جب خوزی دا وی نور تا وی اوی با جب خوزی کلم چی آگا جب خوزی گی دا مور پلار تا با قبر کی مفتو کی عجرنو ملاوی دا اکاونٹ کل بندی گی من تیو اے دلو دنیا دار کامیاب شو کدا کامیاب شو مانگا سی قسم در دنیا پسو رز جون باندی بولی دری تا خیرت را نگیر دے راولی بچی دا اللہ حلار رکی دینی مدرسو تورکی اور اہل حق مدرسو ترچا اہل حق اگر وانا کی پشاور کی اس میں گیرے و کاکاو تبلیغی جمان سر تعلق ہو انتے خبر کولا انہیں جلل سرگونے اخ کے لاری انتے والی کاکا اگر بچے میں مدرسے کی داخل کو برسو کالا تیل شو اگر بچے سے میں بیر آتلو سلام بینے کو ما باندی بروش میں دلاز کرا ہوئی مورتی بچے والی خبری زمانہ سچل سوے دے خبر سر ما حکو ہوکے دے نا ارمان تے جواب را کچھ ہے بابا تا مشرقی و مشرق باندی سوک سلام نا کرتے اتے کم مدرسے تے تلوے بچیا ان جی معلومات موقع اول آؤٹ سائٹ تے تلوے وابی آنو طرف تا اسی نا جی بیاد روان دی لانت نوے اخیرے کی بچے اگر چاہ مدرسو تو ولی گی سبا تا در تا زخیر جوڑ جی لیگو بکنے انشاءاللہ سول با بچے دی کی زلہ سنن سکتے لونا بم لے گو بچے بم لے گو میرے فلاس اجت کے لاس اجت کے انشاء لے گو بکر انشاء اللہ مدرسو سر بتاؤں کہو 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 بابا گرے مال در نہ پاتے رہا پون پٹی پاتے دا کچھا اڑے شوڑے دن سر قبر تھا دا بتا سو دو گندو والا کن کی بدا گرون اور دزمہ کی تانک کتے اس بٹو بھر گرون سو والا دا یو سادر کپن سپین دا کٹن بکیوڑی مر جیتی سنے چیوڑے کڑیر زورور ہم سے قسم دیستی نسیوڑے راوڑی دا اللہ لارکی والا گوڑی اخیرت زخیرہ کرتے انشاءاللہ لگو بکر انشاءاللہ وعدہ دا چاہو عدر زلہ سنم صد کے کم ملگری چی لیتی ناس تی تینی مدرسو تا بچی راو لے گئی کم مشاہن لے زمان تبلیغی جماعت دے بہترین مدرسے تاو سر پارم کلاو کرے ایمان پا کیز دکی گئے دین پا کیز دکی پا دین باندی امت رازی تا سو رو من ناس تب داغ تبلیغی جماعت والا سر وقت بولا گوئے لگو بکر نبا لگو انشاءاللہ لگو بکر انشاءاللہ سوک بھلے گی زلہ سنن صد کے لگو بھو وقت کے انسان تبلیغی جماعت مار گیا کہ اوہ کئی وقت بھر سر در ایمان اگر قاپلہ دے در ہدایت قاپلہ دے سوک کا دیر بد بد پسی ہوئی
تپوش چې تاسو له ګیاله د ایمان پروشته دین پروشته دین خرڅې تر دې جماعت په ذریعہ سره د دکانداري باندې کومه ملګرتیا کړئ ان شاء الله زه محترم د علماء حق ملګرتیا وکړ تاسو سره علماء دیوبند ملګرتیا وکړئ کړئ ان شاء الله دا د اهلی حق د قافله د قسم دې دی لمن هم کوي وا سر ته ورسي گئی ایجاد کو بیا موزیک تا خپل هم کپرې خو دا اخوان گمراهی دی خوان گمراهی انشاءاللہ دا علماء حق ملی تیبا کیو کر انشاءاللہ پپل مذہب آقی دن زیرے باندی کلک ودرے گئی ٹھیک دا کرن ننچے رازی دا مذہب نا دیا لئی کلی دا امام ابو حنیفہ رحم اللہ دا مذہب نا کٹ کئی تپکی پکہاو نا دی کٹ کئی پدے پوش دا سڑے شیطان دے انسان پا جامع کے راغل دے زلت دغه دعوت درکوم خپل مذہب کې د باندې کله کو درې درې وګورې ان شاء الله ما جم جګړه مکه وا وطن زموږ وطن دی پاکستان زموږ وطن دی اور دې تحفظ به بهر صورت کو ان شاء الله ان شاء الله حضور ان شاء الله وای ټول دنیا کې مسلمانانو د یو مرګ پاتې اسلام مرکز دے عباد دے اللہ دے عباد ولری انشاءاللہ دے تحفظ و بہر قیمت سر کرو انشاءاللہ دے مذہب پنم جکم خلق پتنی دلتے روڑی نوے نوے دین را تروڑی نوے مذہب را تروڑی علاقہ را تروڑنے ارانے دا اغا خلقو ملگرتیا بنکو دا اغا خلقو حوصل شکلی بکو جنگ جگڑ بن جوڑو دا دلیل میران کے در پیدم را اتمنان درکو قسم دے تروس پوری مور اغا بچی نجی روڑی چرا دلیل پر میدان کے را امامی عظم اپو ہنی پر امالا مذہب غلط ثابت کی مور تروس پوری اغا بچی نجی روڑی چرا علماء دیو بند عقائد نظریات دا دلیل پر میدان کی غلط ثابت کی کنزل کبر جلا سس دے انشاءاللہ دے در تب پر قبرستو نا در پسادیانو نا مخفل زان ساتو کمن ساتو انشاءاللہ وعدہ دے زمان سارا علماء حق مل گرتے ہو کو انشاءاللہ کیوں گئے انشاءاللہ صرف جماعت کی نا کنا مقبرے کی ہر ذکی بھائی کیوں انشاءاللہ کم ذکی زور ہوئے پہ ہر ذکی کدا مدرسے کے دے کدا جماعت کی کدا مقبرے کی کدا سیاسی لائن کی ہر ذکر علماء حق مل گئے تیابہ کو انشاءاللہ ہوا ہے انشاءاللہ علماء چیتن کی تاوست ناستی قال اللہ قال رسول کی قسم دے رہا جی سیاسی لائن کی مدتا راکی دے تحفظ کی مفکر اسلام مفتی محمود رحم اللہ پخپلہ ہوئی کہ جی سملائی تر عالم زندہ باد مرد آباد چگی میں لگو لے مارے چیسے میں وکڑا اگر وقت دے قادیانیت پکو پر باندے باس شروع دے ویل اسملائی اجلاس وقفول اشوالا بل خوب را باندې راغه بدن مستنه دی نیم خوبای حالت کې هم بل ام المؤمنین عائشہ سے دیکھ کر ذلت او خوب کی راضی ماته مفتی محمود زر پاسے گا ماته زما د عزت صدر را پسر گا پلی سملې اجلاس معطل نشي بل کله چې بيدان سم په بدن میں نه کې بیا تو بل ها ها سملې اجلاس سے شروع شو بل لکا دی نی کتاب میں راو رسو تو سملې ارکان میں مخاطب گا مرتن تاسو دین نبی منه بل ماته وی چمنګه نبی نمرو بل ماته چې دیکھو تاسو تک کنزل کې کا دی نی ملغون لیکي سوچ چمان نبی نہ مرے اگر کنجر خزو اولاد دے اگر زناکار خزو اولاد دے بل اوین میں پسے رہ پار کر اس حملے کے جلاس میں تر پر وقت پر ختم دو تو پر نہ کھو دو تر سوچ میرے غم لو نو دار ذریت اس حملے نے کافر اقلیت منظور کر دو نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر علماء حق علماء دیوبند زندہ تاج و تخت ختم نبوت زندہ باد علماء ختم نبوت زندہ باد شہداء ختم نبوت زندہ باد نعرہ تکبیر زندہ باد مفتی صاحب رحمۃ اللہ خپل فرمائی ول ہم دک کشوا زم پریشان ہم جدا می سوک لنت مقال اللہ تعالی رسول اللہ تی سملے کی زندہ باد مرد آباد نعرے لگو پگڑے میں وانی کی تسبیح لاش کر اثر دی ماسٹر کو نہ کہیں درے سے ہم دک کشوا نبی علیہ الصلوۃ والسلام خوب کے راہ ناتے مفتی محمود قاسم العلوم کے نام سے قال اللہ تعالی رسول دیوے اسملے دے چرالے نے زما دے عزت دفاع او کر دلتے زما تے مائیں تم چے تیرن دے دین ہم شوبہ میرا ٹیم دے کڑے ان شاء اللہ دا علماء مل گئے تیاب کو کر ان شاء اللہ ان شاء اللہ کپ کلک رے کہ ان شاء اللہ کم طرف کم دیو گوزی ور سر بس ٹھیک دے کر ان شاء اللہ اللہ دے من کو توفیق راکی واخر دعوانا الحمدللہ